او زما د زړه د سر ګلابا، او مدام د غم درجه دور سر وینا وكيله څه غازي بابا غازي بابا کې ډېره مننه. و لس ګلونه دي، لس مستر خان لس ګلونه سره کوم مستر مستر خان ته وایه زورو لګوه، مستر خان ته وایه انا بل خان فلاور سند کې لس ګلونه سند کې ټول ملګری لس ګلونه په شریکه سند کوي ام جنا ثانک یو قربان. او زمان جانانو پلین ډبل اوکي وای زورو لګوي، زور زورو لګوي جمال جانان پلی کوي مستر خان. او مستر خان اخو دراغي نه نه ماته نه دراغلي اخو الان نشي ګوري لکه ډبل اون دی ډبل کی پلی وګي اسماعیل اسماعیل زما جانان خان پلین ډبل دا څه دی وړو وړو خو صرف ګلو نه ساتي دي دا څه یا مستر خان چیرته لاړې دا نورمال ګری څه شو درېګه خا دا محمد زاده وای ما خام به گیم کو اوس پلار یو محمد زاده زور لگاو دا غوای دا سور دی ورګي دلته باسي دوی چاس ما وان نا اون بدل تپری نه دی وای و مخا هاي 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 مستر خان ناشته وبل سوقتي اسما ايه سو کم نشتا ها را گئی نشتا That's what. Why am I still here? The Afghan Pannang me utar le tura. Nang yale de zamane khushal khatak chu. The Khyber dara khular de tura tuda. Pa Kabul au pe khawar ke Afghan yau de. Palwad gurunu tigi lil shwe. Asma. Pa pridu ki lil wai lil gurze dota. بل وړو غرونو تیګی لیل شوی یا بخکاری وی یا با مست جونه وینه ټول ملګر دې ډالې ناصر ویلکم اسما داغه دغه خپل کي خدر سره ماشاءالله سو دا حجاب نه دي دا پاس دا پټ کي ډېر دي ته مينه خان خوشاله اوسې بالکل تی چی خبرې گی راشد خان زه ور واج د پښتنو خوړلې یو بری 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 گیم وین دا بری واج ته پختہ دا بری دا گیم وین کې کنه پدی ته څه ګورې یو هر ملګری راځي او خټ ټیک ټاک پی جنګلو یو سره دا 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 کمزوري کار کوي چې لګي گیم نه وین کې وا ته مینر ډیر دې ته مینا خوشاله شم ژوند دی اوسې اسما اسما بس ځان خیال ساته او ډېر زیات مینه قربان ډېر زیات مینه خان انون ثانک یو جن سایل جلالی اسما بس ټیک ده اجازه ته ها خوشاله ته ځه دونه څه خو شوی کنه چې ته ویډیو ډای وخی شوی کنه چې ته ویډیو ډای وخی اوټ سرکارو اوټ سرکار اوس راغلی نادر خان سلام کی وعلیکم السلام مختار لالا وای کمنٹ گورا اوکے گائز اللہ پمان ٹھیک تھا